چې په حجر اسود باندې خلق ورانه راغله ده خانه کعبه جوړی د عربو د قومونو د حجر اسود په خودونو کې اختلاف پیدا شو چې دا ګټه د حجر اسود په دیوال کې څوک کیږي د مازیګر نه د مسبخین نه شور جوړ یو ډول وي زیګ دما بلې مونږ یو دم اخیرا نه جوړه په دې باندې وکړه چې زیب زو خوري سحر چې مسجد حرام ته کوم سره اول راغی نو هغه بنا ګټه کیږي خلک انتظار کوي چې پام کوي جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوت نه مخکې روان دي خانه کعبه او مسجد حرام تران نه وته یوزل المشرکین آواز کوي لقد جاء الصادق الامین لقد جاء الصادق الامین دا کوم شخصیت چې روان دي دا خو یقینا رښتیا ده رښتینی سړی ده او دا امانتګر دی دې چې څه فیصله وکړه دا موږ ته منظوره ده نبی صلی الله علیه وسلم د نبوت نه مخکې په صادق او په امین باندې شهرت لاره او د خلق سره محبوبیت هم وو نبی صلی الله علیه وسلم چې راغی د نبوت نه مخکې واجبه باندې فیصله کوي فیصله او دا فیصله څه ډیرو خیرتوب ده د دې وجه شیخ ابو علي سینا لیکلی دي چې په دنیا کې تبع مستقیم چې واحد جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او کچیرته د محمد صلی الله علیه وسلم غونډه کې تبع مستقیم د هر شخصیت راشي دا به د تمام دنیا هادي لکه څنګه چې محمد علیه السلام د تمام دنیا هادي دی یعنی دا چې تبع مستقیم والا و صادق امین دا ورسه نبی صلی الله علیه وسلم فیصله کوي ویل یو کمبل خور کوي کمبل خور حجر اسود خپل راواغه په کمبل کې کې ورته ویلا تاسو چې څونه قومونه ویلا کمبل ونیسو په اتفاق سره کمبل ونیو حجر اسود چې کوم ځای کې خوله الته ورنږدې کوي اوس هر سړی لا سور وړي او دا ګټه دغه ځای کې دی اتفاق پیراغه ګټه کې خدا دا د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ابتدایي حالت ده